اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمونږ د CCNP د سویچ 15 نمبر لیکچر دی او د لیکچر کې مونږ پورټ سکیورټي DHCP سنوپینګ IP سورس ګارد ډاینامیک ARP انسپیکشن او سټروم کنټرول چې کوم دی دا پیژنو. نو راځو مونږ فرست اف آل پورټ سکیورټي چې کوم دا ډېر انتهایی زیات ضروری ده د یو هیکر د اٹیک د بندولو په لین سایډ باندې په لوکل ایریا نیټورک کې اولې سټیپ زمونږ دا دی چې مونږ خپل نیټورک سکیور کو نو هغه سکیورټي مونږ سٹارټ اخلو د پورټ سکیورټي نه چې پورټ سکیورټي زمونږ سره نه زمونږ نیټورک باندې هر سړی اٹیک کولی شي دغه سره هر ډیوایس کنیکټ کېدی شي او هغه زمونږ نیټورک ته ډیمیج رسولی شي. بای ډیفالت د سویچ ټول پورټونه چې کوم هغه زموږ سره ټرن اني او د دې مطلب دی چې هر سړی راتلی شي داسې هیکر راتلی شي او هغه په یو پورټ باندې خپل ډیوایس کنیکټ کولی شي چې کله دې د ډیوایس کنیکټ کو نو دا تاسو ډېر غټ نقصان جوړولی شي. دا ستا پر سویچ باندې کیم ورفلو اټیک یا میک اټیک ورته ویلی شي یا د چې کوم دی ډینایل اف سروس اټیک دی ته وایي چې ستا دا سروسز چې کوم دا پرووایډ کوي دا سویچ نو هغه دا ډینای کړي هغه دا ډسټرب کړي هغه بند کړي. نو په دې باندې دوه اټیک کېږي یو در سره دا اټیک کېدی شي چې په دې باندې لږ زیات کېږي خو درته دلته دوه ډسکس کوم چې یو میک ایډرس کیم اورفلو اټیک چې کوم دی هغه کېږي. کیم اورفلو اټیک کې څه چل کېږي لکه دا سویچ دا به یو خاص رینجه پورې لکه زه به ووایم چې دا 10,000 میک ایډرس سټور کولی شي د 10,000 میک ایډرس انفارمیشن دا سټور کوي. اوس هیکر راغی د هیکر سره ته یوټیلیټي دا هغه یوټیلیټي چې کوم دا د سافټویر دی په دغه سافټویر کې دا سیټینګ کړی دی چې دا په یو سیکنډ کې 1 میلیون پیکټ دلته رالیږي لکه داسې موږ ایزیوم کولی شو او هر پیکټ هر فریم چې کوم دی د ډیفرنٹ میک ایډرس نه رالیږي. نو دا سویچ ګوري چې په دې پورټ باندې زما سره کم میک ایډرس سره روانې دي نو هغه به ګوري چې کم میک ایډرس هغه به دا په یو کیم ټیبل کې سټور کوي. نو د دې یو وخت به راشي چې د خپل کیم ټیبل میموري به فول شي چې کله د کیم ټیبل میموري فول شوه نو د دې بیا بیهیویر چینج شي هفته نو دې ته چې بیا کومه ډیټا را رواني که دا سینډ کوي که هر سړی سینډ کوي نو هغه براډکاسټ کېږي چې براډکاسټ کېږي هیکر ودل د سافټویر کولاو کړی دی کمپیوټر یې ورته لګولی سر ډیټا را روانه ده نو هغه دا مانیټر کوي. نو مین ان د میډل اټیک هغه خبره چې کوم دغه دلته لکه راځي چې ستا نیټورک باندې هغه هر څه کتی چې ستا نیټورک کې څوک څه سینډ کوي څه ریسیو کوي. دویم خبره دا ده چې دا DHCP سټارویشن اټیک کوي. DHCP سټارویشن اټیک نه څه مطلب دی چې موږ به اوس مخکې راځو DHCP سنوپینګ وغیره وپېژنو. DHCP زموږ سره یو سرور DHCP سرور زموږ سره یو کمپیوټر داسې لګېدلی په دې کې موږ یو پول جوړ کړی دی کې موږ ورته وایو چې ته کم کلاینټس دي ستا سره 254 دي 200 دي څومره دي نو موږ ورته د یو کلاس نه یو IP ورکړی 192.168.0.1 192.168.0 254 پورې خلکو ته یې سین کوه. اوس د هیکر څه چل کوي هیکر دلته ولګېدو دا چې کوم دی ډیفرنٹ میک ایډرس نه ریکویسټ کېږي او دته وایي چې مال IP راکړه نو دا خو یو میک ایډرس دلته IP ایډرس چې کوم دی هغه یې سین کوي د سره چې کم پول جوړ شوی کوم IP ایډرس یو نو هغه ټول دی هیکر ته یې سین کړی. اوس دلته یو کلاینټ دی هغه مال IP پکار دی نو IP ریکویسټ چې راشي دغه ورته IP نشي سین کولی دلته ورته هیکر ځان له یو روګ DHCP سرور کنفیګر کړی او دغه ډیوایس ته چې کوم دی هغې ته IP ایډرس دا هیکر اساین کوي دلته د USB لګولي یا اني سیټینګ یې کړی نو چې وز USB لګولي نیټ سره کمیونیکیشن دی ډیوایس ته پته نه لګي چې زه د دې سره کنیکټ یم که د دې سره کنیکټ یم د راوټر سره کنیکټ یم د سره اینډ یوزر ته کلاینټ ته به د انټرنیټ فیسیلیټي پکار وي انټرنیټ سروس ورته پکار دی یا داسې کنیکټیوټي ورته پکار دغه کنیکټیوټي ورته د ورکړې ده. نو د دې چې اوس کله ډیټا راځي داسې کېږي نو دلته به د دې ډیوایس نه ځي د هیکر د هغې نه نو دلته لا هم دا څه چل کولی شي ستا نیټورک کې نقصان ته ډیوایس ستا امپلایز ته ستا کلاینټس ته دا رسولی شي. نو دا ورته بیسیک ما دوی ویل دا ټایپ اټیکس چې کوم دي دا موږ بندو دا په څه باندې بندو په دې میک دغه باندې په پورټ سکیورټي باندې زه به ورته یم چې ستا سره به یو خاص سپیسیفیک پورټ په هغه پورټ باندې به تا سره داسې کمپیوټر کنیکټ چې بل څوک پې کنیکټ کېدو نو بیا د هغې زموږ سره موډ چې پروټیکټ به ریسټریکټ به شټ ډاون به چې ډیټا به مه پرېږده که نه به شټ ډاون کوئ نو دغه به موږ راځو. بیا د هغې نه پس چې کوم دی DHCP سنوپینګ راځي دا پورټ ایډرس اول وګورو بیا DHCP سنوپینګ ته ځو را به شي پیکټ ټریسر به کولاو کې پیکټ ټریسر کې به موږ څه وکړو چې یو سویچ به راوالو د دې نه او د دې سره به څه کمپیوټرز راوالو یو کمپیوټر دا دی یو دا دی او زه راځم دا PC2 جو زموږ سره زه راځم او دې باندې پورټ سکیورټي امپلیمنټیشن کوو دا به زه په پورټ باندې کنیکټ کړم په فاست ایترنیټ 0x1 باندې فاست ایترنیټ 0x1 باندې کنیکټ شو را به شئ کمانډز ورته ورکو څه شي انیبل کانفټي انټرفیس فاست ایترنیټ 0x1 سویچ پورټ موډ ایکسس سویچ پورټ سکیورټي بس دا دوه کمانډ چې تا ورکړه تا باندې څه چل وشو په سویچ باندې پورټ سکیورټي انیبل شو میک شو پورټ سکیورټي او د هغې نه پس چې کوم دی به ورته څه کمانډ ورکړو شو پورټ سکیورټي انټرفیس راته واښئ د فاست ایترنیټ 0x1 نو دې ما ته وایي چې په دې انټرفیس باندې پورټ سکیورټي انیبل ده سکیورټي انیبل ده
اوس پورټ اپ دی زموږ سره او که چا وایلیشن وکړو هغه به شټ ډاون وي او د هغې نه پس میک ایډرس پې دا نه دی لرن کړی دی ډاینامیک میک ایډرس باید ډیفالټ لرن کوي میک ایډرس لرنینګ زموږ سره درې قسمه دي یو ډاینامیک دی یو سټیکي دی او یو سټیټیک دی سټیټیک ورته موږ دا وایو چې د دې ډیوایس میک ایډرس دی پی ډاینامیک کې اوس کرنټلی چې د ډیوایس آن دی کوم ډیوایس ورسره آن شو فاست د هغې میک ایډرس د ځان سره سټور کړي دغه میک ایډرس به د هغې پورې په دې باندې ډیټا ټریفیک لیږي چې د څو پورې د ډیوایس نه ریسټارټ شوی چې کله زموږ سره ډیوایس ریسټارټ شو نو که بیا د دې په ځای باندې ورته بل ډیوایس لګي نو خیر دی د هغې میک ایډرس ایکسپټ کوي خو که اوس زموږ سره دا ډیوایس آن دی او دا پې لګېدلی دی او دې زموږ سره موډ دغه دی ډاینامیک دی نو صرف دقه به الاوي په ډاینامیک کې بل به نه الاو که بل بې لګي نو بیا به څه چل کېږي دا به پورټ به شټ ډاون کېږي خو که زموږ سره دا څه چل وکړو سټیکي کړو نو سټیکي دا زموږ سره د دغه ډاینامیک میک ایډرس چې دا کم لرن کړی دی په دې پورټ باندې هغه راولي د پرمننټ سټور کې ځکه چې سویچ کې زموږ سره میک ایډرس ټیبل جوړېږي په میک ایډرس ټیبل کې هغه لیکلي په کم پورټ باندې زموږ سره کم ډیوایس کنیکټ دی نو دغه بیا راغیستی شي او که سټیټیک موږ ځو نو سټیټیک یو ډیوایس ته ځو د سټیټیک میک ایډرس به موږ ورته کاپي کوو دا زموږ سره لږ لانګ پروسس دی نو زه راځم او بای ډیفالټ په دې باندې یو میک ایډرس الاوي دا چې کم ډیفالټ دغه د سکیورټي ده نو که زه راځم ورته لږ دغه کوم سټیک یو دغه ډاینامیک نه اړو منو لاړ شي کمانډ ورک انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 عام ارګنایزیشن کې تاسو لپاره کار چې 24 پورټ سویچ دی نو کمانډ ورک انټرفیس رینج فاست ایترنیټ 0/1 سویچ پورټ سکیورټي بیا سویچ پورټ سکیورټي میک ایډرس چې کوم دی هغه بس شي کې هغه سټیکی لرن کوه سویچ پورټ سکیورټي میکزیمم به یو میک ایډرس پته الاوي او که زموږ سره داسې انوایرمنټ چې د دې نه مخکې پی فون لګېدل نو بیا پې 2 الاو کوي اوس زم چې میک ایډرس دی پې څومره الاوي 1 دی پې الاوي بیا د هغې نه په سویچ پورټ سکیورټي وایلیشن که چا پې وایلیشن وکړو د یو نه پې زیات شو بل میک ایډرس پې څوک راغی هیکر لګي نو زموږ سره درې موډه دي پروټیکټ دی ریسټریکټ دی شټ ډاون دی په پروټیکټ کې داسې چل کې ډیټا نه پرېږدي خو سلاګز نه درکوي چاته وایي نه چې په ما باندې څه چل شوی دی وایلیشن دی ریسټریکټ ډیټا نه پرېږدي پورټ نه شټ ډاون کوي ډیټا نه پرېږدي پورټ نه شټ ډاون کوي خو تاله لاک درکوي چې څوک وایلیشن کوي او شټ ډاون څه دی چې دا ایر ډیسیبل ته بوځي نو بای ډیفالټ دا شټ ډاون وي زه به شټ ډاون کړم بس دغه زموږ سره دا کمانډ ځو را به شو دا ونګه رایټ کو ښه زه به راشم اول میک ایډرس وګورم شو میک ایډرس ټیبل نو دې میک ایډرس نه دی لرن کړی پیک اډرس سره نور چې عام ډیوایس د سره ولګي په ریل دغه کې سویچ کې نو هغې دی بیا لرن کوي که زه راشم ته آی پي ورکړم 192.168.0.1 او زه دې سویچ ته بیا آی پي ورکړم چې پینګینګ وکړو چې د دې دغه راځي که راشم شو میک ایډرس ټیبل څنګه دې ته آی پي زه دغه کوم څه میسیجونه دا پاس کړي نو دا میک ایډرس د څه چل وکړو دې وس دا ډاینامیکلی لرن کړی خو دې زه دلته سټیټیک کولی چې ما سټیکي کمانډ ورکړی دی نو زموږ سره دا پورټ هر سره دی لکه شو آی پي انټرفیس بریف کمانډ ورکړم نو په دې باندې دا پورټ زموږ سره څه شی دی په دې باندې اوس خلک کنیکټ دي دا نور ډاون دي څوک بې کنیکټ نه دي که اوس دا هیکر راځي څوک راځي دی نه دا کیبل ویستو په دې باندې ولګو نو موږ ګوري دا پورټ زموږ سره شټ ډاون کېږي که نه لږ بیا زه فاسټ فارورډ کړم چې دا دغه اس ټي پي دغه نه زموږ سره تېرېږي نو د دې زموږ سره پورټ آن موډ چې کوم دی هغه آن شو آی پي انټرفیس بریف دې باندې اوس زموږ سره کنیکټ دی که ریل سویچ وي نو چې څنګه دا میک ایډرس د دې لرن کوي او بل میک ایډرس پې راشي نو دا پورټ زموږ سره دا شټ ډاون کوي نو زه به راشم دې ته بس یو آی پي ورکړم چې د دې نه هم څه میسیجونه ورپاس شي نو بیا ګورو چې د بلاک کېږي که نه 192.168.0.3 آی پي ورکوم چې څنګه مې آی پي ورکړه ګوره ټیب مه و تاسو که دې ځای ته خیال وي نو دی زموږ سره څه شی شو ګرین شو چې څنګه آی پي ورکړو د دې کمیونیکیشن در سره روان شي نو زموږ سره پورټ څه چل وکړو ایر ډیسیبل سټیټ ته لاړ که زه اوس راشم او وګورم کنټرول سی ګم شو انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 راته وښیم دې څه شی دی د ایر ډیسیبل سټیټ ته تللی دی او که زه بیا راشم د دې نه ایله ورته نور کمانډ ورکړم چې شو انټرفیس شو پورټ سکیورټي انټرفیس او فاست ایترنیټ 0/1 ورته وښایه نو دې ماته وایي چې دا اوس زموږ سره پورټ سکیورټي په انیبل دی خو شټ ډاون دی ولې شټ ډاون شوی دی چې دی اوس زموږ سره څه شی دی دا د دې میک ایډرس د وجې شټ ډاون شوی دی میک ایډرس کاونټ څومره وایلیشن پې شوي دی یو پې شوي دی او هغه چا کړی دی دی کړی دی او دا میک ایډرس په دې ویلین کې دی دا میک ایډرس که موږ راشو دلته په دې سویچ کې وګورو په سویچ کې نه په کمپیوټر کې چې دا میک ایډرس د چاو نو دا میک ایډرس که موږ راشو د دې ځای نه وګورو نو دا په اخره کې A3D دی A3D نو دا موږ کتی شو چې دا میک ایډرس د چا دی په کم پورټ باندې او چا وایلیشن کړی دی نو دې ځای نه دا موږ کتی شو اوس د دې موږ بیا ریکوري کوو واپس نو یو خو دا چې موږ راشو انټرفیس فاست ایترنیټ 0/1 شټ ډاون نو شټ ډاون د دې سره کېږي خو بیا وا چې څنګه پې دا اوس زموږ سره آن شي بیا پې میسیجونه لاړ شي دا بیا بلاک کېږي ولې چې دا بل کمپیوټر په دې باندې کنیکټ دی که زه راشم پینګ کړم دا کمپیوټر څه شی پینګ کړي دغه جنریټ کړي دا ټریفیک نو دا بیا شټ ډاون شي ګوره بیا شټ ډاون شو
په خپل باندې ها نو دا یو طریقه ده او بل منګه ایر ډیسیبل ریکوري کولای شو چې راشو دلته ایر ډیسیبل ریکوري دلته زموږ سره پیکټ سره دی غنښت دی خو تاسو چې راشي دلته دی دغه ته په دې کې منګه آپشنز ایگزیکیوټ کولای شو انیبل کانفټي او ایر ډیسیبل ریکوري د څه شي د پاره نو موږ ورته ویل شو چې کاز شوی د څه وجې نه ایر ډیسیبل ریکوري کوو موږ لکه اټومیټک زم چې پی سی کې ور څه شي پی سی کې ور وایلیشن پورټ سکیورټي وایلیشن کا چرته شوی پی سی کې ور وایلیشن نو د دې کوا او ایر ډیسیبل ریکوري کاز کاز نو دغه ټایم ایر ډیسیبل کاز ورته موږ الریډي خو چرته پورټ شټ ډاون کېدو زموږ سره دا ایر ډیسیبل سټیټ ته تلو د پورټ سکیورټي د وجې نو هغه څه کوه د هغې ریکوري کوه خو څومره ټایم پسې ریکوري کوه هیلپ والو نو موږ ورته انټرول خوی شو تاسو ورته په سیکنډ کې خوی شئ 30 سیکنډ نه ولا دې ټایم پورې 30 سیکنډ یو منټ څومره ټایم ورته تاسو ورکوئ د اخره کې 24 غنټې زموږ سره ټایم راځي داسې موږ ورته ورکولی شو زه راځم 60 سیکنډ کې اټومیټیکلی ریکوري کوو نو دی به اټومیټیکلی زموږ دا پورټ چې کوم دلته تللی دی نو دی به ایر ډیسیبل ریکوري نه بیرته واپس راولي او که موږ دلته راشو کتی شو پورټ سکیورټي راوښایي نو پورټ سکیورټي کې دا ماته چې پورټ سکیورټي په دې باندې انیبل ده او دومره پې کاونټ دی او شټ ډاون دی وغیره بیا پې لږ هلته زموږ سره څه چل شوی دی دا وایلیشن کار شوی دی دا زموږ ټاپک د څه شی د پورټ سکیورټي بیا د دې نه پس راځو موږ ډي سی پي سنوپینګ پیژنو ډي سی پي سنوپینګ زموږ سره څه کار کوي ډي سی پي اټیک څنګه کیږي ډي سی پي سپوفینګ اټیک کیږي سپوفینګ اټیک ډي سی پي سپوفینګ اټیک کیسې چل کیږي چې زموږ سره یو اوریجنل سرور دی چې دی به آی پی ایډریسز کلاینټس ته اساین کوي دلته یو زموږ سره څه شی راغلی روک ډي سی پي سرور راغلی روک ډي سی پي سرور دلته لګي نو چې اوس زموږ سره دا کلاینټ دی دې چل کوي ډي سی پي کې چې کله دغه آی پی ایډریسز اساین کیږي نو د یو پروسس کوي هغې ته ډوره وایي ډسکوري آفر او ریکویسټ او اکنالجمنټ کلاینټ زموږ سره ډسکوري کوي آفر ورته څوک کوي سرور کوي اوس په دې ټایم کې زموږ سره څه چل وشو د کمپیوټر ریکویسټ وکړو نو دی اوس آفر ورته دا کوي که دا کوي نو زموږ سره په ارګنایزیشن کې یو ډي سی پي او هغه څه ډي سی پي چې کوم اوریجنلی نو زه به راځم په دې پورټ باندې به زه ډي سی پي سنوپینګ فیچر انیبل کوم ډي سی پي سنوپینګ موږ له دا کوي چې کوم روک ډي سی پي آی پی آفر چاته کوي آفر پیکټ را لګي نو ته دغه پورټ څه چل کوه شټ ډاون کوه زه به صرف یو ښیم چې دا سړی دی ورته آی پی ایډرس اساین کوي که بل چا ورته آی پی ایډرس اساین کولی نو ته پورټ شټ ډاون کوه ځکه چې دا آی پی ایډرس اساین کې موږ خبره کړې ده اوس دې ته پته نه لګي چې آی پي ماته چا اساین کړی دی سره دلته راوټر لګېدلی دی انټرنیټ سروس میلاویږي نو اوس چې ته آی پي اساین کړه ګیټوی ورته د خپل ورکړی دی هسې ټریفک د دې نه ځي نو دا تله مانیټرینګ کولی شي مین ان د میډل اټیک دلته کېږي نو د دې پراون ختمولو دپاره موږ سره ځو دې پراون ختمولو دپاره موږ ډي سی پي سنوپینګ دلته انیبل کوو نو زه به راشم په دې کې به موږ ډي سی پي سنوپینګ انیبل کوو او دا زموږ سره چې کوم دی ډي سی پي سنوپینګ اوس زموږ پسې دا مخکې ټاپک را روان یو ډي سی پي سنوپینګ یو ټیبل جوړی ډي سی پي سنوپینګ بایډنګ ټیبل دغه زموږ سره د آرپ انسپیکشن دپاره او د آی پي سورس ګارډ دپاره په کار راځي نو یعنې هغه موږ به مجبوره دلته وکړو را به شو دلته په دې باندې به زه کنفیګریشن دغه کومه را به شمه ایریز به کومه دغه زموږ سره کنفیګریشن نشته کمانډ به څه شی ورکړو کنفیګر ټرمینل اوس که زه راځم زموږ سره دلته یو ډي سی پي سرور دی به ډي سی پي سرور سروسز انیبل دی هر څه کېږي زه راځم چې ته آی پي ایډرس سین کولی شي که نه شي سین کولی که زه راشم شو آی پي کومه شو آی پي نو دلته آی پي شته زه به راشم آی پي ډي سی پي به کومه آی پي ډي ایچ سی پي چې د ډي سی پي سرور په ذریعه باندې څه چل وکړي چې ته آی پي ایډرس اساین شي نو ګوره دې اوس څه چل وکړو دې ډوره وکړه هغې ورته آفر ورکړو دې ورته ریکویسټ وکړو د اکنالجمنټ وکړو نو ګوره ډي سی پي سرور ورته به یو رینج ما پول جوړ کړی دی چې د 11 نه اخوا آی پي ایډرس اساین کوو نو که زه راشم شو آی پي کومه نو آی پي ایډرس ورته دا اساین کو د دې سبنیټ ماسک دا دی د ګیټ وی دا دی د ډي ان ایس دا دی او ډي سی پي سرور آی پي دا ده نو اوس آی پي ایډرس چې کوم دی ته څه چل کېږي آی پي ایډرس دته اساین کېږي څه مسلې پکې نشته پرابلمس پکې نشته دی خو که راځو موږ اوس یو بل روک ډي سی پي سرور پې چا راوړو دلته روک ډي سی پي راوړو او داسې چل کوي په دې باندې چا کیبل ولګو دلته اوس زموږ سره 0/2 راغی او دلته په دې 0/3 اني پورټ باندې دا ولګېدو نو اوس زموږ سره څه شی دی دا روک ډي سی پي که اوس دلته یو کلاینټ ریکویسټ کوي نو موږ وایو چې دا ورته لیټ ریپلای وکړي دا ورته فسټ ریپلای وکړي نو داسې چل وکړي آی پي ایډرس به ورته د دې نه اساین شي موږ راځو زه ورته په ارګنایزیشن کې یو صحیح دغه خیم ډي سی پي سرور چې دا د آی پي اساین کیبل دی نه اساین کوي نو دې لپاره موږ څه چل کوو دې لپاره موږ راځو کمانډ ورکو ډي سی پي سنوپینګ کنفیګریشن به کوو نو موږ به اول کمانډ څه ورکو آی پي ډي ایچ سی پي سنوپینګ ګلوبل کنفیګریشن موډ کې به دا کمانډ ورکوي بیا به د هغې نه پس راشئ انټرفیس لیول ته انټرفیس لیول ته به راشئ آی پي انټرفیس ته نه آی پي ډي ایچ سی پي سنوپینګ ویلین لیول ته کم ویلین کې دا ټول دي په ویلین 1 کې نو دا په دې ویلین 1 باندې هم انیبل کا
اوس دا ډي سی پی سنوپینګ ګوره که زه راځم دې ته آی پی سین کېږي ګوره زه راشم آی پی اډرس ورته ورکوم آی پی ورته ورکوم 172.16.0.1 د آی پی دته یې سین شوه ناټ چینجبل که ټوګم لږ صبر ورته وګو چې دې د آی پي چینج کړي او زه اوس راځم شو آی پي شوه سټیټیکل ورته ما سین کړې ده نو زه راځم دغه ورته کوم آی پي ورته ورکوم د څه په ذریعه باندې د ډي ایچ سی پي په ذریعه باندې صبر ورته کوم نو ګوره دا ډسکوري کوي ولې چې څوک ورته آی پي اډرس نشي سین کولی بای ډیفالټ د آی پي چې موږ ډي سی پي سنوپینګ انیبل کو په دې سویچ باندې ټول پورټ چې کوم دي هغه انټرسټډ پورټ شي په دې باندې څه چل کېږي په ټول پورټس باندې دا آفر کمپیکټ دی هغه به بند شي نو موږ بس چل کوس برازو ډي سی پي ټرست کوم به زه ورته یم چې دا پورټ زموږ سره څه شي ټرسټیبل پورټ دی په دې باندې اوریجنل ډي سی پي کنیکټ دی دا پرېږده په دې باندې چې کوم آی پي اډرس دپاره خلکو ته آفر راځي نو د دې پورټ والا آفر ته پرېږده نور بلاک کوه بای ډیفالټ ټول بلاک نو موږ به راشو دلته به ورته کمانډ ورکړو په کم انټرفیس باندې راسي ډي سی پي سرور کنیکټ دی ایترنیټ 0/1 نو انټرفیس ایترنیټ 0/1 کمانډ ورکړو آی پي ډي ایچ سی پي سنوپینګ ټرست نو دې اوس زموږ سره څه چل وکړي ډي سی پي سنوپینګ ټرست شو دغه پورټ زموږ سره نو که اوس موږ راشو او زه دغه کومه دا به ترې موږ لا الن لرې کړو چې په دغه پورټ باندې چا آفر کوو نو هغه پرېږده که اوس موږ راشو دلته بیا زه ګورم آی پي ډي ایچ سی پي دی به ډسکوري کوي دی به بیا زموږ سره څه چل کوي آفر کوي ښه دلته اکثر زموږ سره اوس مسلې سره راځي ما یو سویچ راغلی په هغې باندې مې ډي سی پي سرور کنفیګریشن کړی دی نو ډي سی پي سرور کنفیګریشن که تاسو په سویچ باندې وکئ یا تاسو په راوټر باندې وکئ نو دلته زموږ سره په دې ډي سی پي سنوپینګ کې دلته یو سویچ چې کله د سرور د دې کلاینټ یو دغه لیږي ریکویسټ لیږي نو دا به دلته یو آپشن 82 یو آپشن پکې ایډ کوي چې هغه زموږ سره ډي سی پي سرور ریډ کولی نه شي هغې کې اکثر مسلې راځي نو دغه پرابلم ختمولو دپاره موږ راشو دلته ورته کمانډ ورکړو چې نو آی پي ډي سی پي سنوپینګ آپشن دغه دی دا نو آی پي ډي سی پي سنوپینګ انفارمیشن او آپشن دا کمانډ ورکړو نو بیا به زموږ سره څه چل وشي په دې باندې دا آپشن چې کوم دغه دی هغه بیا ډسیبل شي آپشن 82 به پکې نه ځي لکه دغې زموږ اوس ضرورت نشته نه دی په کار نو که اوس راځو موږ او بیا ورته زه دغه کوم نو ګوره دا اوس څه چل کوي ډسکوري کوي او آفر وشو ریکویسټ وشو اکنالجمنټ نو دلته زه ګورم چې آی پي سین شو که نه نو اوس آی پي اډرس سین شو آی پي شو آی پي نو دا آی پي ده اوس که په دې باندې اوس بل سړی راځي زه راځم او په 0/3 باندې دا سړی کنیکټ کېږي او موږ دې دا اوریجنل لرې کوو هم چې دا دې ورته نه شي سین کولی بیا راځم زه آی پي ګورم چې آی پي څوک یې سین کولی شي که نه نو آی پي ډي ایچ سی پي په ذریعه ورته آی پي سین کړه نو ګوره دا بیا ډسکوري کوي ولې چې ټول پورټونه نور انټرسټډ دي خو که دا سړی راشي او دا خپل کیبل دا کیبل دی په دې 1 باندې چې کوم موږ ټرسټ کړی دی په هغې باندې ولګوي نو بیا د دې آی پي اډرس چې کوم دغه یې سین کېدی شي را به شو دلته 1 ته دې باندې به دا کنیکټ کړو په اینی پورټ باندې نو که اوس دا دغه کوي آی پي ډي ایچ سی پي کوي نو دې ته بس آی پي اډرس سین کېږي لږ انتظار به ورته وکړو هغه دا پورټ اپ ډاون کېږي او دې کې لږ ریسپانس لیټ دی په دغه کې ښه دې ته به لږ انتظار وکړو موږ په دې دغه کې ریسپانس لیټ یې زموږ سره په جي ان ایس کې بیا به زه آی پي ډي سی پي کوم وګورو بیا آی پي ډي سی پي کې اینډ فایند تاسو ته ما الریډي خبره کړې ده چې زموږ سره دا جي ان ایس چې کوم دی دا مدر اف ټربل ده دې کې ډېرې غټې مسلې راځي اوس آی پي اډرس ورته یې سین کړل لکه روګ ډي سی پي ورته آی پي اډرس یې سین کړو دا ځان یو فول دی ما ورته ځان دا پول ځکه ورکړی دی چې تاسو ته لکه پته لګي ګوره اوس روګ ډي سی پي چې کله آی پي سین کړي نو هغې څه شی دی 172 والا شو آی پي نو دې څه چل وکړو دغه آی پي اوس راځي دا بېرته لرې کوي اوس تاسو لکه ذهن کې کوېسچن راځي چې دلته خو روګ ډي سی پي دلته په دې باندې ولګېدو نو ګوره زموږ سره دا سرور دا سویچونه دا په ډیټا سینټر کې پروت دي خو مسله دا اټیک روګ ډي سی پي والا د کوم ځای کې نه کوي د کلاینټ د کمپیوټر د سایډ نه کوي ځکه چې د دې نه کوم کیبل راغلی هغه بلته په وال جیک کې د کلاینټ کمپیوټر سره امپلایي خوا سره لګېدلی نو داسې چل کوي چې د هر ځای کې د ډي سی پي سرور کیبل ورکړو ډي سی پي سرور خپل ریکویسټ د سویچ ته رالیږي نو موږ به ورته ویل چې زموږ سره کوم کلاینټس کنیکټ دي کوم ډیوایسز کنیکټ دي نو هغه به آفر نه کوي هغه به صرف ریکویسټ کوي هغه ته به آی پي نه پکاري هغه به چله آی پي نه ورکوي نو موږ به ډي سی پي سنوپینګ انیبل کوو نو دلته زموږ سره په کم نور پورټونه دي په هغې باندې ډي سی پي روګ ډي سی پي سرور دغه چې کوم دی هغه به بلاک بند شي او صرف په دې یو باندې زموږ سره علاوي چې هغه زموږ سره ټول په ډیټا سینټر کې پراته دي په هغه کیبینټ وغیرو کې که زه اوس راځم بیا به ورته لږ صبر وکړو او آی پي ډي سی پي به کوم دی بیا هغه آفر ورته وکړو د دې بیا ورته 192 آی پي به شي اوریجنل راغی نو موږ داسې وکړه چې زموږ سره که شو آی پي ګو
نو دلته وسه چل کیږي چې روګ ډي سی پی والا که اوس پر بل پورټ باندې دا کنیکټ کیږي بیا ورته دغه کوي نو دا آی پی نشي سین کولی د آی پی سین کوي. ښه د دې روګ ډي سی پی زموږ سره دغه چې کوم دی راشو موږ کتی شو چې شو آی پی ډي سی پی سنوپینګ انټر کو نو دا موږ ته وایي چې ډي سی پی سنوپینګ زموږ سره څه شی دی انیبل دی او هغه انفارمیشن موږ ته راکوي کوم پورټ ټرسټیبل دی دا پورټ ټرسټیبل دی الاؤډ دی آپشن وغیره او ریټ لیمټ چې کوم دی نو ریټ لیمټ په دې باندې څه شی دی انلیمیټډ لکه اوس زموږ سره یو بله خبر راځي ورنده اوس موږ څه چل وکړو هیکر خو موږ دلته بلاک کړو لکه دې څه چل کولی شي دی اوس دلته په دې پورټ به اني پورټ باندې کنیکټ دی دا چاته آی پی ایډرس نشي سین کولی خو دلته دا زموږ سره ای کلاینټ دلته دا زموږ سره ای کلاینټ نو کلاینټ څه چل کوي دا تله ډي سی پی سرور چې کوم دی په دې باندې بار بار دا تله بیزي کوي په دې باندې د څه چل کوي دا ډېرې افر یې کوي په دې پورټ باندې افر دغه کوي دا ریکویسټ یې کوي چې ته ماته آی پی ایډرس سین کوي آی پی ایډرس سین کوي دا بیزي کوي نو موږ وایو چې په یو سپیسیفیک انټرفیس باندې به زه درته وایم چې په دې انټرفیس باندې به درته څه چل کېږي سپیسیفیک په یو سیکنډ کې به دې ته څومره افر راځي دا 1 میلیون نشي کولی دا موږ څه چل کوو چې دا موږ لیمټ کوو کانټیګو انټرفیس کومه زه راشم کوم انټرفیس باندې هیکر کنیکټ د انټرنیټ په ټولو باندې لکه تاسو لاړ شئ په کلاینټ سایډ باندې چې کم زموږ سره لکه انټرفیس رینج فاس ایترنیټ 0/1 نه ولې پورټ پورې ټول څه شي نه وځي اول ته ورته ورکوي چې 0/3 آی پی ډي سی پی سنوپینګ او لیمټ چې کم دی نو لیمټ ورته وښایي چې لیمټ ریټ ډي سی پی سنوپینګ لیمټ ریټ څه شي چې په یو سیکنډ کې به صرف 15 ریکویسټ چې کم دی ډي سی پی سرور دپاره کېدی چې 15 نه به زیات نشي کوي 15 نه زیاتې کېدی دی به څه چل کوي دی به یا ایر ډسیبل د بوز یا به دا بلاک کوي دلته ورته موږ دا خوښ شو نو وځو په یو سیکنډ کې څومره کولی شي دومره که موږ راشو دلته شو آی پی ډي سی پی سنوپینګ کو نو ګوره دا موږ ته ښایي چې دې انټرفیس باندې زموږ سره څه شی دی په دې باندې اوس 15 ریکویسټ به راځي د دې کلاینټ د سایډ نه او دی به څه چل کوي د دې نه زیاتې آی پی ایډرس دپاره به دې څه چل کولی چې دی به لکه ریکویسټ نشي کولی دا موږ د دې لیمټ دغه لیمټ کوو لکه ریټ لیمټ کوو. ښه د دې نه پس موږ راځو د دې ټیبل ګورو چې شو آی پی ډي سی پی سنوپینګ بایندینګ نو ډي سی پی سرور سنوپینګ بایندینګ کې دی ماته یو ټیبل ښیي دا میک ایډرس دی د آی پی ورته یې سین کړي د لیست ټایم یې دومره شوی دی ډي سی پی سنوپینګ په انیبل دی دی ویلین دی په دې انټرفیس باندې دا کنیکټ دی نو دې موږ ته اوس ډېر دا ټیبل چې کوم دی که نه دا د آرپ انسپیکشن والا او آی پی سورس ګارډ والا یوز کوي د هغې دپاره دا زموږ سره په کار راځي ګورئ راځو موږ اوس ګورو چې ډي سی پی سنوپینګ موږ وپېژندو آی پی سورس ګارډ سره کار کوي آی پی سورس ګارډ زموږ سره د آی پی سپوفینګ اټیک نه بچ کول کوي څنګه زموږ سره یو د راوټر د ډیوایس دی داسې زموږ سره کمپیوټر یې لګېدلی دی د دې سړي آی پی چې کوم دا 10.1.150 ده او زموږ سره د ګیټ وی آی پی چې کوم دا هغه څه شی ده 10.1.1 ده نو دا هیکر څه چل کوي چې دا د دې راوټر د دې انټرفیس آی پی یا د یو بل کمپیوټر آی پی ځان ته یې سین کوي اوریجنل آی پی دا ده خو دې څه چل کوي دی وایي زما دا آی پی ده نو دلته زموږ سره آی پی سپوپینګ اټیک د بچ کولو لپاره موږ آی پی سورس ګارډ سره کار کوي آی پی سورس ګارډ ګوري چې په دې انټرفیس باندې مخکې څوک کنیکټ و د هغې څه میک ایډرس و د هغې څه آی پی ایډرس و هغه په کم پورټ باندې و نو که اوس دا زموږ سره څه شی دی د اوریجنل آی پی دا وه دې په هغه ټیبل کې به ایډ کړي ډي سی پی سنوپینګ کې که نه که موږ راشو ډي سی پی سنوپینګ ټیبل وګورو نو په ډي سی پی سنوپینګ ټیبل کې دا وایي چې په دا میک ایډرس والا دا سړی چې کوم دی دې ته ما دا آی پی سین کړې ده او دا په دې پورټ باندې ده په دې پورټ باندې که اوس زما سره څوک کنیکټ شو هغې دا آی پی زموږ سره چینج کړه نو ته بیا څه چل کوه دا پورټ باندې چې کم ټریفک راځي هغه ته بلاک کوه دغه پورټ باندې دغه ټریفک زموږ سره مه پرېږده نو آی پی سورس ګارډ زموږ سره دا کار کوي تیوري د دې ځای کې پورې ووایه نور اهم چیز چې کوم دی هغه درته ما دلته ډسکس کوو نو راځو موږ آی پی سورس ګارډ به څنګه انیبل کوو نو آی پی سورس ګارډ دپاره موږ راشو کمانډ به ورکړو کنفیګر ټرمینل په ټولو انټرفیسو باندې انټرفیس رینج به ورکوي فاس ایترنیټ د کلاینټ سایډ چې څومره انټرفیس یې د په هغه ټولو باندې خو زه راځم اوس یو ورکول غواړم لکه زه راځم اوس زموږ سره دې کلاینټ ته څه آی پي سین د 11 آی پي سین ده نو زه وایم چې دلته زه آی پي سورس ګارډ انیبل کول غواړم که دې سړي آی پي چینج کړه بدلولې نو ته څه چل کوه چې دغه مه پرېږده ټریفک بیا مه پرېږده ځکه چې دی به د بل چا آی پي ځان ته یې سین کړي نو بیا زموږ سره بیا پرابلمز دي ځکه چې دلته اوس موږ راځو او یو کلاینټ دی ډیټا د ده دپاره راځي ډیټا اوس د بهر د سیټ نه چې کوم دی د ده دپاره را روانه ده او آی پي چې کوم دی د دې کلاینټ والا دې چینج کړه نو د دې دپاره چې کومه ډیټا را روانه ده خو به کمپلیټ کېږي ډیټا به دته ځي او نیمه ډیټا به دې زموږ سره پرابلمز راځي نو د ختمولو دپاره موږ څه کوو
آی پی سورس ګارډ انیبل کو نو دې پورټ ته کلاینټ ټول پورټ ته بلاړ شي په هغې باندې بس کمانډ ورکړئ انټرفیس ته لاړ شم ایترنیټ 0/1 0/1 دی زموږ سره که 0/2 باندې 0/2 باندې دا کنیکټ دی نو 0/2 باندې به شي زموږ سره او کمانډ ورکړم آی پی ویریفای سورس نو دې زموږ سره څه چل کوي آی پی ویریفای سورس زموږ سره دا ویریفای کوي نو ګوره که موږ اوس راشو او شو آی پی ویریفای سورس نو دې موږ ته څه وایي چې دی وایي چې زما سره دا انټري ده د چا نه راواخیسته دا انټري دا انفارمیشن ده د ډي سی پي سنوپینګ نه راواخیسته وایي دا یوه آی پی ده چې د دې فلټرینګ موډ زموږ سره اکټیو دی او دا په دې ایترنیټ باندې ده که دلته اوس په دې ایترنیټ باندې چا آی پی چینج کړه خپله نو دی به داسې چل کوي دی به زموږ سره بیا اکټیو به ډینای آل ته لاړ شي خو دا میک ایډرس نه ښایي میک ایډرس الریډي زموږ سره هلته په ډي سی پي سنوپینګ کې دا دی شته که اوس موږ راځو او دا آی پی چینج کوي آی پی ورته چینج کوي داسې چل کوي 192.168.0. د دې ګیټ وی آی پی دی یا د بل چا آی پی دی ګوره موږ راشو ورته وایو چې 20 کړه د آی پی دغه خپل آی پی چینج کړه اوس موږ راځو چې د کمیونیکیشن دلته کیږي که نه کیږي ګوره چې موږ څنګه راشو او کمانډ ورته ورکو شو آی پی ویریفای سورس نو ګوره دا اوس اکټیو دی دا زموږ سره څه شی دی اکټیو دی او دی به لږ ټریفک لږ جنریټ هم کي پینګ به کي دا 192.168.0.1 اني سو پینګ کي نو ګوره دا کمیونیکیشن به نه کیږي او که زه راشم دا وګورم شو آی پی ویریفای سورس دغه دی مسله د څه شي د جی ان اس دی که زه ریلوډ کړم نو اوس ګورئ دی به اوس د اکټیو نه بیا څه شي تللی ډینای ته نو زموږ سره جی ان اس کې لږې مسلې دي نور چې ریال سویچ ان د سپاټ په دې باندې اپلای کېږي لږ صبر ورته وکړو انیبل به کړو شو آی پی ویریفای سورس ګورئ دلته زموږ سره څه شي ته تللی دی دا اکټیو دی فلټر او دلته اوس ډینای کړی دی آی پی اډرس چې کوم دی ډینای کړی دی ولې چې آی پی اډرس د چینج کړی ده او که دلته بیرته راشي دا او آی پی ډي سی پي کې یا دغه 11 آی پي ځان ته یې سینډ کړو نو دا ټریفک به بیرته روان شي لږ انتظار ورته موږ وکړو ډي سی پي سرور ته فایند نه کولی ډورا ګوره چې څنګه آی پي دته اساین شوی شو آی پي کو آی پي دته اساین شو راشو دلته اوس موږ وګورو چې دغه آی پي بیرته الاو شو که الاو نه شو دا ګوره مخکې ډینای او ټول ټریفک اواز ده بیرته داسې دغه په دې آی پي باندې به دا ټریفک رواني ښه اوس دا هیکر چې کوم دی دومره خو موږ بلاک اوس دا بل اټیک کوي دا آرپ پوایزنینګ اټیک کوي نو راشو موږ او آرپ پوایزنینګ پیژنو یا ډاینامیک آرپ انسپیکشن څخه کار کوي آرپ پوایزنینګ هم دی ته وایي یا آرپ سپوپینګ دی ته ویلی شي دا څنګه اټیک کېږي دا زموږ سره دې اټیک د دې ګوټ نه د دې ګوټه پورې وګورئ درته زه په پښتو کې ترجمه کوم زه پوه شئ دا ولیکئ د ځان سره زموږ سره په دې سویچ کې کمپیوټرز کنیکټ دي هغه کمپیوټر چې کوم دی د هر کمپیوټر یو خپل میک ایډرس وي میک ایډرس په لیئر 2 باندې کمیونیکیشن کوي د سویچ د دې پورټ خپل میک ایډرس په هر پورټ باندې سویچ ګوري یو ټیبل دا جوړوي میک ایډرس ټیبل په هغه میک ایډرس ټیبل کې دا ګوري چې په کم پورټ باندې زما سره کم میک ایډرس دی او دغه انفارمیشن بیا دلته ډي سی پي سنوپینګ هم د ځان سره ګوري چې په کم پورټ باندې زما سره کم کمپیوټر کنیکټ دی دغه کمپیوټر څه آی پي ما ورکړی دی او د هغه آی پي زما سره څه میک ایډرس دی نو آرپ سپوفینګ یا آرپ پوایزنینګ اټیک څنګه کېږي آرپ پوایزنینګ اټیک داسې کېږي چې زموږ سره دلته یو هیکر وي د هیکر میک ایډرس چې کوم دی زموږ سره اوریجنل لکه موږ وایو چې زموږ سره څه شی دی دا داسې میک ایډرس دی میک ایډرس ای ای داسې میک ایډرس دی او دا آی پی ایډرس چې کوم دی زموږ سره څه شی دی میک ایډرس دا آی پی ایډرس چې کوم دا 101 ده خو آی پی ایډرس دا نشي چینج کولی دا اوس چل کوي دا یو دا ګریجویټس یو آرپ لیږي دی نیټورک ته او په دې کې دی څه وایي په دې کې دا دی کلاینټ ته وایي ستا دپاره چې کوم دا میک ایډرس و د دې ګیټ وی دپاره نو دغه میک ایډرس ته غلط دی کاینډلی ته زما دا میک ایډرس والا او دې آی پي ته چې ستا کوم ګیټ وی دی هغې ته دغه ریپلیس کا ځکه چې تا دا کم راوټر یا ستا ډیفالټ ګیټ وی تا دا کم میک ایډرس درکړی دا غلط میک ایډرس درکړی زه په اصل کې زه اوریجنل ګیټ وی زه ستا یم نو دې ته څه چل وکړي دې ته راشي او داسې درته ووایي چې ته کاینډلی دا خپل میک ایډرس چې کوم دی دا ته د ډیفالټ ګیټ وی چینج کا او دا دې چې کوم میک ایډرس ډي ډي درکړی دا غلط دی
نو دې څه چل وکړي دا ریپلیس کړي. بیا د هغې نه پس دی یو بل میسج واستوي دی ګیټ وې ته ووایي د دې کمپیوټر چې کوم میک ایډرس لکه موږ راځو سی کاینډلي دا میک ایډرس ته په خپل آرپ ټیبل کې ته څه وکړه هغه موډیفای کړه تا د چې کومه دغه آی پي ده او د هغې دپاره چې د کوم ریکویسټ رالیږي نو هغه میک ایډرس چې کوم دی دا غلط دی ته کاینډلي میک ایډرس د خپل څه چل وکړه د ځان سره دلته په خپل ټیبل کې ته هم ای کا نو ګوره د میک ایډرس ورته هم وایي چې دا میک ایډرس ته د ګیټ وې دی او د ته وایي ستا میک ایډرس چې کوم دی د سپیسیفیک کمپیوټر دی. نو چې کله اوس زموږ سره دلته ریکویسټ راشي دی کمپیوټر ته دا چېرته کله ډیټا لیږي څه چل کوي ډیټا لیږي نو دی به خپل سورس آی پي وی پکې سورس میک ایډرس وی پکې ډیسټینیشن آی پي وی پکې ډیسټینیشن میک ایډرس وی پکې نو ډیسټینیشن میک ایډرس چې پکې کله دا په خپل ګیټ وې کې دا انسرټ کړي نو چې کله ډیټا رااله دته نو دی به وګوري چې څه ډیټا ده دا به دا ډیټا چې کوم ده دا ریډ کولی شي او د هغې نه پس به دی خپل یو سیټینګ کړی دا بیا اوریجنل میک ایډرس ته چې کوم دی داسې فارورډ کوي نو چې کله د دې هغه اوریجنل ډي ډي میک ایډرس ته فارورډ کړه ډیټا به لاړ شي هغه سایډ بیا د هغه سایډ چې بیرته ریپلای راشي نو هغه خپل ټیبل وګوري چې دا ډیټا خو ماله د دې نه راغلی وه هغه میک ایډرس لکه د دې کمپیوټر دی خو دا چله ورکول دي داسې چې کله راشي نو سویچ به وګوري چې دا میک ایډرس خو زما سره د دې دی نو دا ډیټا بیرته واپس دله ورکړي او دا داسې بیا دله ورکړي نو دلته بیا پکې هم مین ان د میډل اټیک دلته هم کیږي دلته څه چل کیږي آرپ وایزنینګ او آرپ سپوفینګ ورته ویلی شي او مین ان د میډل اټیک درته ویلی شي چې دا داسې هیکر راتلی شي او دا موږ سره داسې د نیټورک چې کوم دی دې باندې اټیک کولی شي دا زموږ سره هیک کولی شي نو د دې پرانو ختمولو دپاره موږ په دې باندې آرپ انسپیکشن په دې باندې موږ وایو چې په هر پورټ باندې به ګوري چې په کم پورټ باندې ستا سره مخکې جوړ کم میک ایډرس او د آرپ ریپلای به هر میک ایډرس والا نه ورکوي لکه اوس دا ګوره دا سړی دی په وین باندې چېرته کمیونیکیشن کوي نو چې په وین کله کمیونیکیشن کوي د دې ډیوایس سره د وین ایډرس نه وي لکه د وین د میک ایډرس نه نو کمیونیکیشن دا نشي کولی نو هغه خو به سورس آی پی خو ورته ډیسټینیشن آی پی خو ورته زه ولیکم خو ډیسټینیشن میک ایډرس نه نو داسې چل کوي آرپ یو میسج جنریټ کوي د آرپ دپاره چې کله د میسج جنریټ کوي نو دا ووایي چې د دې آی پی والا لکه زموږ سره لیټ سپوز 10 آی پی والا میک ایډرس د کاڼلې مال راکړي نو هیکر داسې هم کوي چې کله دا میسج راشي نو دا ورته د هر چا د آی پی ورته دا ریکویسټ ورکوي دا کاینډلي دا میک ایډرس زما دی دا والا چې ته د آی پی دپاره ډیټا لیږي نو دې میک ایډرس ته رالیږه نو هلته د هغې میک ایډرس چې کوم دی ریپلای دا کوي نو آرپ انسپیکشن څه چل کوي چې دا کم ریپلای په دې باندې راځي نو دا هم بلاک کا ریپلای به څو کوي ریپلای به صرف دا راوټر کوي دا راوټر چې کم دلته زموږ سره دا انټرفیس دی نو کله د میک ریپلای به څو کوي هغه سړی به کوي چې کوم انټرفیس ورته ما وښو او نور کلاینټ والا به څه چل کوي هغه به صرف د خپل میک ایډرس ریپلای کوي د بل چا د میک ایډرس اپلای به هغه نه کوي او هغه میک ایډرس به الریډي ډي سی پي سنوپینګ ټیبل کې دا لکه رن کړی نو دغه دپاره راځو دې دپاره صرف سیمپل یو کمانډ دی دا موږ ډسکارډ کو او زرا شمه دلته به څه کمانډ ورکو دلته ورته کمانډ ورکو کنفیګر ټرمینل او د هغې نه پس به زرا شمه دې دپاره به یو کمانډ دلته موږ ایګزیکیوټ کو کمانډ به ورته ورکو آی پی آرپ انسپیکشن آی پی آرپ انسپیکشن incomplete دی وګي آی پی زلاړ شمه ګلوبل کنفیګریشن موډ تا کنفیګر ټرمینل آی پی آرپ او انسپیکشن خو زموږ سره اوس جی ان ایس دی په دې کې دا کمانډ نشته دی او که زه راشمه دا موږ وګورو په یو بل ډیوایس په بل هغه کې که زه راشمه زه دا ان کړمه نو ټي آی پی آرپ دې کې زموږ سره انکمپلیټ دی نشته دی کمانډ نشته دی نو موږ راشو کمانډ ورته څه شی ورکوو دلته په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې به راشو آی پی آرپ او د هغې نه پس چې کوم دی انسپیکشن او د ویلین نمبر ورته واخلئ ویلین 1 دی به زموږ دا کمانډ چې کوم دی دا واخلي او که زه راشمه دلته موږ پیکټري سر کې وګورو پیکټري سر کې مې هم یقین نه راځي چې دا کمانډ وي کمانډ چې کوم دی 36 35 60 سویچ ته راشو آی پی آرپ انسپیکشن ویلین 1 دا مونږ نو کو انیبل کانف ټی او کمانډ ورته څه شی ورکما آی پی آرپ ندی خو د سره نشته دی یعنی هاو مونږ راځو او کمانډ څه شی ورکوم کمانډ ورته به مونږ ورکو په جی ان ایس کې آی پی آرپ انسپیکشن ویلین 1 دا کمانډ چې زموږ سره په څه شي کې په ګلوبل کنفیګریشن موډ کې ورګي چې دا ته څنګه انیبل کې نو په دې باندې زموږ سره آرپ انسپیکشن په ټولو انټرفیسو د سویچونو انیبل شي هیڅوک ریپلای نشي کولی هغه سړی به ریپلای کوي د خپل اوریجنل میک ایډرس بل میک ایډرس چې چا ریپلای کوله هغه به څه چل کېږي هغه به دلته ډینای کېږي نو
نو د دې لپاره E1 کې بیا زموږ سره چې کوم راوټر کنیکټ نو راوټر هم بیرته ریپلای نشي کولی لکه تاسو دلته ما سیناریو خوا چې دې راوټر څه چل کولی چې دی هم بیرته د چا ریسپانس نشي ورکولی نو موږ به راځو دا انټرفیس ورته موږ ټرسټیبل ښایو نو دغه انټرفیس زموږ سره راوټر په هر انټرفیس باندې کنیکټ وي زما چې دا د ARP ریپلای کوي نو که موږ راشو دلته زموږ سره ایزیوم کوو چې داسې یو راوټر دی او دا راوټر زموږ سره دلته په انټرفیس 1 by 1 باندې کنیکټ دی زه به راشم د دې ARP ریپلاینګ به دا راوټر یې کوي نو دې دپاره به زه راشم او دلته موږ کمانډ څه شی ورکړو انټرفیس ایترنیټ 1 by 1 او کمانډ به ورته ورکړم چې زموږ سره په دې کې IP ARP دغه دی دا کمانډ به ورته ورکړو IP ARP trust IP ARP زموږ سره پکې شته دا کمانډ نه خو اینی هاو موږ به کمانډ ورکړو IP ARP inspection او د هغې نه پس چې کوم دی trust مطلب دا چې دې پورټ باندې کم ریپلای کېږي نو دې باندې ته ټرسټ کوه لکه دې انسپیکشن لکه نه دی پکار لکه موږ داسې کوو چې دا ته موږ لکه ایکسکلوډ کوو چې دا کمانډ ورکو نو بیا زموږ سره څه شی وشو په دې باندې به دې ریپلای کوي او په نور هر چا چې ورته ووایي چې زما دا میک ایډرس خپل میک ایډرس یې چینج کوو د بل کوشش یې کوو د هغې ریپلای دلته راتله نو دې به څه چل کېږي دې به داسې بلاک کېږي ښه بل زموږ سره داسې یو سیناریو لکه راځي چې زموږ سره په یو پورټ باندې چې کله موږ د IP ARP inspection بای ډیفالت په ټولو پورټس باندې موږ انیبل کو چې موږ دلته راشو کنه کنفیګر ټرمینل او انټرفیس رینج او پاس ایترنیټ لکه موږ راځو 0 by 1 والا 48 پورټ سویچ دی په ټول باندې زموږ سره کلاینټ کنیکټ دی ته موږ انټر شو او کمانډ ورته موږ څه شی ورکو لکه صحیح زم کوم چې دلته زره غلما ایترنیټ 0 by 1 لکه داسې موږ راشو کنه او IP ویریفای سورس کو او انټر کو دا موږ نو دا غې نه پس دلته څه چل کېږي IP ویریفای سورس شو نو دې کې زموږ سره به هغه کمپیوټري کمیونیکیشن کولی شي چې د کوم کمپیوټر او IP ایډرس انفارمیشن په IP DHCP سنوپینګ ټیبل کې چې په IP ایډرس DHCP سنوپینګ ټیبل کې نو هغه IP یې موږ سره کمیونیکیشن نشي کولی ځکه چې هغه خلک به کمیونیکیشن کوي چاته IP ایډرس د DHCP ذریعه باندې میلاو شوی نو DHCP په ذریعه چې کله IP ایډرس میلاویږي نو سنوپینګ د هغې انفارمیشن د ځان سره سټور کوي نو سنوپینګ چې کله انفارمیشن سټور کوي اوس زموږ سره یو ډیوایس دی یا موږ سره یو پرنټر لګېدلی موږ یې زوم کوو دا چې زموږ سره دلته داسې دا زموږ سره څه شی دی دا موږ یې زوم کوو چې دا زموږ سره دا پرنټر دی دا پرنټر زموږ سره په دې انټرفیس باندې لګېدلی نو پرنټر ته خو عموما 1 by 3 باندې لګېدلی دی یا 3 by 3 باندې کما نو 3 by 3 باندې زموږ سره څه شی لګېدلی دی پرنټر لګېدلی دی نو پرنټر ته خلک DHCP په ذریعه باندې IP نه سینډ کوي مینولي سینډ کوي ځکه DHCP IP ته یې سینډ کوي نو دا چینج کېدی را چینج کېدی چې زموږ سره مسلې به جوړېږي نو د هغې لپاره موږ راځو او بیا به ورته موږ د دې مینول انټري کوو چې په 3 by 3 باندې هم ته د انسپیکشن کوه که هیکر راغی د پرنټر کیبل یې لري کو په خپل ځای کې لګوو او IP چینج کولی د پرنټر کوشش یې کوو نو بیا ته د هغې هم ریکویسټ بلاک کوو نو دا به موږ هم مینولي ورته انټر کوو چې د دې IP ورته ما مینولي درکړې ده خو دا IP ورته زه دا یم میک ایډرس بدای خو که چا په دې باندې دا IP چینج کړه یا د هغې میک ایډرس چینج نو ته د هغې ریکویسټ ما پرېږده دې دپاره بیا موږ څه چل کوو دې دپاره بیا موږ راځو او مینول انټري به کوو نو د مینول انټري دپاره موږ راشو چېرته IP سورس د هغې نه پس چې کوم دی بایډنګ کومه د بایډنګ نه پس وایي ما ته میک ایډرس راواخلې د پرنټر میک ایډرس به ورکړي د پرنټر میک ایډرس زما سره لکه لیټ سپوز AAA داسې میک ایډرس دی بیا د هغې نه پس چې کوم دی په کم ویلین کې پرنټر دی نو ویلین نمبر به ورته ورکړي د هغې نه پس د هغې IP راته راکړه نو IP ایډرس به د پرنټر چې کوم دی زه وایم چې د هغې زموږ سره 250 ده د هغې نه پس د دې هیلپ والا IP ایډرس به ورکړو ویلین 1 کې ده او د هغې نه پس چې کوم دی به زه راشم IP ایډرس به زموږ سره شي چې 192.168.0.250 ورکم او په کم انټرفیس باندې دا په انټرفیس ایترنیټ 1 by 3 by 3 باندې دا زموږ سره په سویچ کې کنیکټ دی سویچ انټرفیس بس دغه کمانډ به ورته موږ ورکو دې زموږ سره څه چل وکړو دې به وس زموږ سره چې دلته داسې میک ایډرس وي او د هغې ګوره زه راشم دا کمانډ بېرته زه ایکزیکیوټ کوم داسې راشم چې IP سورس د هغې بایډنګ کوم چې دا میک ایډرس په ویلین 1 کې دا او د هغې دا میک ایډرس نو د هغې به زموږ سره څه شی په دې پورټ باندې ته دا الاو کوه دا پرېږده او که په دې پورټ باندې بل څوک کنیکټ شو د هغې بل میک ایډرس او هغې IP چینج کوله نو ته څه چل کوه هغه بیا مه پرېږده د هغې ریکویسټ هم موږ ډینای کوو نو داسې موږ سره څه شی دی دا ARP انسپیکشن او ډاینامیک ARP انسپیکشن او د هغې نه IP سورس ګارډ دغه کار کوي او DHCP سنوپینګ دغه کار کوي پورټ سیکیورټي دغه کار کوي راځو موږ سټورم کنټرول ته
سټروم کنټرول زمونږ سره څه کار کوي زمونږ په نیټورک کې اکثر داسې سټروم جوړېدی شي لکه داسې براډکاسټ پکې شروع وي دا براډکاسټ زمونږ سره د سویچونو ترمنځ هم کېدی شي دا براډکاسټ زمونږ سره د کلاینټس کمپیوټر نه هم کېدی شي کلاینټ یې هغه څه چل کوي هغه موږ سره براډکاسټ کوي نو دغه براډکاسټ یو لیول دی زموږ سره لکه موږ وایو چې بده کې زموږ سره یو کمپیوټر کنیکټ دی او دغلته یو براډکاسټ لیول دی لکه اوس زم چې بده کې 100% براډکاسټ یا 50% براډکاسټ یا 40% براډکاسټ نو دا براډکاسټ څه کوه دا ته د دې لیول کموه د سټروم کنټرول کې موږ څه چل کوو د براډکاسټ هم کمولای شو یونیکاسټ ان نون میک ایډرس یونیکاسټ ان لکه یونیکاسټ ټریپ کې زموږ سره کنه نو دا موږ هم کولی شو ملټیکاسټ هم لکه څه چل کولی شو د هغې هم موږ لیول کمولی شو لکه دغه موږ ګورو یو ټریفک لکه لیول موږ اصل کې کمو سټروم کنټرول د دغې لپاره په کار راځي زه دلته راځم او دلته زموږ سره یو سویچ دی په دې سویچ باندې زه یو کمپیوټر کنیکټ کوم ایترنیټ 0/1 باندې په ایترنیټ 0/1 باندې ورته زه یم که په دې پورټ باندې زموږ سره یو خاص لیول لکه په دې باندې زموږ سره 100 Mbps ډیټا را روانه ده خو په 100 Mbps نارمل ډیټا کې که 90% براډکاسټ ونه ته څه چل کوو د براډکاسټ لیول بیا زموږ سره کموه ځکه چې د براډکاسټ په دې را روان دی نو خامخا څه مسله وي دې لپاره موږ راځو انټرفیس ته انټرفیس فاس ایترنیټ 0/1/1 ورته ورکوم او ورته ووایم چې سټروم کنټرول زما سره کوه د څه شي دپاره د براډکاسټ دپاره اول ایکشن دی خو زه راځم براډکاسټ د هغې نه پس لیول ګوره بیا لیول زموږ سره څه پرسنټیج کې وایي وښایه اوس چې زموږ سره دا اوریجنل ډیوایس وي نو په هغې زموږ سره پیکټ هم ښایي چې څومره سیکنډ پیکټس دي یا څومره لیول چې کم دی دغه راکوي لکه پیکټس پر دغه دی او د هغې نه علاوه چې کم دی بیټس پر سیکنډ دی او پیکټ پر سیکنډ دی خو زموږ سره اوس دلته داسې یو دغه دی سویچ دی چې په هغې صرف دا فیچر لکه اویلیبل دی چې په هغې موږ ته صرف پرسنټیج ښایي نو زه ورته یم چې سټروک کنټرول براډکاسټ لیول چې زموږ سره 100 پورې رسېدو های لیول زه راشم نو ما ته وایي چې دلته موږ سره څه شی وکړه لیول راته راکړه نو زه یم که زما سره چېرته په ډیټا په دې انټرفیس باندې 50% براډکاسټ روان و نو دې لیول ته څه ته کموه 30 ته کموه انټر کا نو ما ورته څه شی ویل چې په دې انټرفیس باندې کوم انټرفیس ته فاس ایترنیټ 1/1 د زه راننوتم که په ده باندې زموږ سره 50% د ډیټا براډکاسټ روان و د دې لیول ته څه ته کموه 50 ته کموه 30 ته کموه او د هغې نه علاوه ورته موږ ایکشن هم ورکولی چې سټروم کنټرول او د هغې نه پس چې کوم دی ایکشن نو ایکشن شټ ډاون هم موږ ورکولی شو په دې کې زموږ سره شټ ډاون دی هلته زموږ سره په اوریجنل کې چې کوم دی دوی یو ټریپ لیږي لکه شټ ډاون کوي نو ټریپ لیږي دلته CCNP کنفیګریشن ورته موږ کړی لاګز لیږي نو دې دا مطلب دی چې زموږ سره کله 50% براډکاسټ شروع شو نو ته دا پورټ شټ ډاون کوه د هغې پورې زموږ سره ټریفک مه پرېږده د هغې پورې زموږ سره د براډکاسټ لیول 30 ته راکوشي نو داسې موږ انټر کولی شو نو دې باندې بیا چې کله براډکاسټ 50 ته ورسي نو دا پورټ بلاک کی ایر ډیسیبل د ویبوزي چې 100 پورې زموږ سره دا 30% ته راکوز شوی دی نو داسې موږ سټروم کنټرول په دې باندې کولی شو سټروم کنټرول موږ یونیکاسټ دپاره هم کولی شو براډکاسټ دپاره هم کولی شو او ملټیکاسټ دپاره هم کولی شو نو په دې لیکچر کې موږ چې کوم دی څه چل وکړو چې DHCP سنوپینګ هم وپېژاندو IP سورس ګارډ هم وپېژاندو ډاینامیک ARP انسپیکشن هم وپېژاندو پورټ سیکیورټي هم وپېژانده او د هغې نه علاوه سټروم کنټرول هم وپېژانده پرایویټ ویلین زمونږ بل لیکچر کې به زمونږ انشاءالله ټاپېږي ځکه چې دا لیکچر زمونږ ډېر اوږد شو د دې نه پرایویټ ویلینس چې کوم دي د هغې ټاپک زمونږ سره هم داسې د غټ غونډه کې د کانسپچوال دی نو دې باندې کار وکړئ دې باندې پریکټس وکړئ زه امید لرم چې د دې نه به انشاءالله څه لیکچر څه به زده کوئ نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله ملاقات کېږي نور ریکارډینګ به هلته کوو هغې پورې اجازت غواړم الله حافظ